د ننګرهار عامې روغتیا ریاست د بېلابېلو روغتونونو د خدماتي پرسونل په همکارۍ د حوزوي روغتون په انګړو څانګو کې د صفایي اشر ترسره کړ. د عامې روغتیا رئیس مولوي امین الله شریف وایي د دې اقدام موخه یې د روغتون د چاپیریال پاک ساتل، د ناروغانو او مراجعینو لپاره سالمه فضا رامنځته کول او د ناروغیو مخنیوی دی. نن ورځ موږ حوزوي شفاخانې ته د ټولو شفاخانو پرسونل خدماتي پرسونل راټول کړو. موږ یو کمپین شروع کړی دی چې موږ د شفاخانې کې کمپین وکړو چې کوم دلته هغه دغمجات موجود دي چې شفاخانه کې بیزې پرته وي هغه انتقال کو شفاخانه هم صفا کو او دا موږ دغه کمپین په هر میاشت جاری وي په شفاخانو باندې چې موږ شفاخانې څنګه وکړو صفای کو او دلته مریضان ته تکلیف جوړ نشي او د شفاخانې زموږ معیاري وي صفاوي. بل ورته د روغتون خدماتي کارکونکي د یاد اشر له ترسره کېدو خوښ دي. له پایوازانو مراجعینو غوښتنه کوي چې د روغتون پاکوالي برخه کې ورسره همکاري وکړي. نوم مې جاوید دی او د فاطمه زهرا پرسونل ما اوس دلته حوزوي شفاخانې ته راغلي یو د اشر لپاره ګډ کار لپاره. نو ډېر خوشحاله یم چې په دې حوزوي شفاخانه کې موږ په ګډه سره کار کوو او د پیوازانو سم دا هیله ده چې نظافت مراد کړي او د نظافت خیال وساتي. نن د اشر ورځ موږ ډېر خوشحاله چې د صفایي د خاطر دا د ملت خدمت دی او کوو انشاءالله د مریضانو دپاره هم مفید دی او موږ دپاره هم ښه صفایي. بل ورته د ننګرهار یو شمېر ولسوالیو ښاري روغتیایي مرکزونو امرینو خپلې لاسته راوړنې او ستونزې د عامې روغتیا ریاست له مسؤلینو سره شریکې کړي. دوی دغه راز وویل د روغتیایي مرکزونو یو شمېر ستونزې چې له کلونو ورسره مخامخ وو د یونیسف ادارې په راتګ سره په تېرو 2 میاشتو کې تر ډېره حل شوي دي.